اوس روژه را روانه ده زموږ او ستاسې مخې ته. دا یو عبادت دی، د هغه عبادتونو نه چې بدني دی، مالي هم پکې دی، غریبانانو له به خوراکونه هم ورکوي پکې. نو باید چې موږ دې ته د غرونو عمره نیتونه جوړ کړو، داسې نه چې روژه واوړي او زموږ نیت نه وي جوړ شوی. که دې له موږ روژه ونیوله چې خلک یې نیسي، زه به یې هم نیسمه. نو رب صائم لیس له من صیامه الا الظمأ. ډېر روژه نبي علیه السلام وایي روژهدار روژې نیسي، صرف لږ او تنده برداشت کوي. که دې دپاره دې روژه ونیوله چې نیسم یې که ویې نه نیسم خلک به راته روژه خور ووایي. او که روژه دې م نیولي او خوله دې ټوله ورځ کنځلې م کوي، روژه دې م نیولي او دروغ هم وایي، روژه دې م نیولي او غیبت هم کې، روژه دې م نیولي او جنګ جګړې م کې، نو که دې ستنې چې ټوله ورځ غویي وتړې او د سهار نه د ماښام پورې خوراک وله نه ورکې او ماښام ورته غټ شکور کېدې، نو څوک والله که دې غویي ته روژهدار وایي. زما وروڼو، موږ او تاسې به د اوس نه داسې نیت جوړ کړو چې روژه را روانه ده، د الله به داسې بندګي کوو چې الله پې جنت ته بوځي. دروغ به نه وایو، غیبت به نه کوو، حسد به نه کوو، بغض به نه کوو، د چا مالونه به نه خورو، غلط ځای به نه ګورو، غلط به نه اورو، غلطې به نه ویو. او په دې روژو باندې زموږ رسول الله وایي چې جبریل ویلي دي چې هغه ته الله ویلي دي چې د روژې میاشت په چا واوښته او دا نه بخلی شو، الله دې تباه و برباد کړي. او محمد رسول الله پې څه ویلي دي؟ امین ویلي دي. نو موږ به دا سوچ کوو چې روژه راله او موږ الله وبخي پې، ښایسته نیتونه به بې له جوړو. نیت به دا نه کوو چې موږ به څونه ډوډۍ خورو، څونه میوې به راوړو، سږکال به څونه خوراکونه کوو. دا وړې خبرې دې به بلکل سوچ نه کوو، خسیسې خبرې دې ته وایي. موږ به د غټو خبرو سوچ کوو چې هغه روژهدار چې د هغې د خولې دا تپ الله ته د مشک او عنبرو نه ښه ښکاري، او هغه روژهدار چې جنت کې یو ګیټ الله جوړ کړی دی او په هغې باندې غټه تخته ده لیکل شوې ده او په هغې لیکلي باب الریان، او فرشتې به ولاړې اواز به کوي این الصائمون، روژهداران راشئ په دې دروازه دې ورځي. نو داسې نیت به کوو چې موږ او تاسې الله داسې جوړ کړي. الله دې زموږ او ستاسې روژې او عبادتونه ټولو کې اخلاص پیدا کړي. رب العالمین دې موږ د ریا او د سمعت او د بېدینۍ نه وساتي. اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.